السلام علیکم دوستان، اولاد یو کې چې ټول ورو جوړه خوشاله یاست. دوستان نن په دې باره کې ویډیو جوړوو چې اعصاب کومو شیانو باندې کمزوري کیږي. د انسان په بدن کې اعصاب تر ټولو مهمه برخه ده. د انسان ټولې چارې او فعالیتونه له همدغې ناحیې څخه کنټرولېږي. لاندې ځینې مهم ټکي دي چې په پام کې نیول یې د ذهن په سالم ساتلو کې مرسته کوي. اول د سهار چای نه څښل. هغه خلک چې د سهار چای نه څښي په بدن کې د شکرې اندازه راکښته کیږي، په نتیجه کې یې دماغ ته په کافي اندازه مواد نه رسیږي او دماغ کمزوری کیږي. دوهم، زیاته ډوډۍ خوړل. هغه کسان چې زیاته ډوډۍ خوري د هغوی دماغي قوت ضعیفه کیږي. دریم، د سګرټو څکول. د سګرټو او نورو نشهیي موادو استعمال دماغي قوت راکموي او د هېرېدو ناروغۍ پیدا کوي. څلورم، د بورې زیاته استفاده. د بورې زیاته استفاده د پروټینونو او نورو غذایي موادو د استفادې مخنیوی کوي او په نتیجه کې یې دماغي وده کمزورې کیږي. پنځم، ککړه هوا. د انسان دماغ په وجود کې تر ټولو زیات اکسیجن مصرف کوي او ککړه هوا د دې سبب کیږي چې دماغ په کافي اندازه اکسیجن ترلاسه نه کړي. په همدغه دلیل د دماغ موثرتیا کمیږي. شپږم، د خوب څخه محرومتیا او د خوب کموالی. خوب دماغ ته اجازه ورکوي چې استراحت وکړي او د اوږدې مودې لپاره د خوب نه کول د دې باعث کیږي چې د دماغ حجرې مړې سي. دوهم، د خوب پر مهال له سر پټول. کله چې د استراحت پر مهال د انسان سر پټ وي نو په دماغ کې د اکسیجن کچه راکښته کیږي او د کاربن ډای اکساید کچه لوړیږي چې پر دماغ باندې سخت اغیز کوي. اتم، د ناروغۍ پر مهال له دماغ څخه کار اخیستل. د ناروغۍ پر وخت د دماغ څخه کار اخیستل یعنې مطالعه کول او پر دماغ فشار اخیستل د دماغ په موثروالي کې کموالی راولي. نهم، د هڅونکو فکرونو نشتوالی. انسان تل باید د هڅونکو فکرونو په ذهن کې ولري تر څو ذهن تقویه کړي. د دغو هڅونکو فکرونو د نشتوالي په صورت کې ذهن کمزوری کیږي. لسم، لږې خبرې کول. ادبي او علمي محاورې د ذهن په انکشاف کې مرسته کوي، خو د دې برعکس نه غږېدل د ذهن د کمزورتیا سبب کیږي. دوستانو، دغه مهم ټکي دي چې موږ باید دې ته پاملرنه وکړو او په ورځني ژوند کې یې عملي کړو.